ننګرهار والی شاه محمود میخیل د کپ په شپږمه د دې ولایت په اداري مجلس غونډه کې د جلال آباد ښاروالۍ او ترانسپورټ ادارو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د پولیسو په همکارۍ په جلال آباد ښار کې خپل سارې هډې خپلو اصلي ځایونو ته ولېږدوي. همداراز ښاروالۍ ته سپارښتنه وکړه چې په جلال آباد ښار کې د ګڼې ګوڼې د مخنیوي په موخه د سیمټو او سیخانو ګودامونه نورو سیمو ته انتقال کړي. هغه همدارا سکتوري دارو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د رواني اونۍ تر پایه څلور میاشتنی او یا هم د خپلو مهمو فعالیتونو په موخه شپږ میاشتنی پلانونه ترتیب او له نوموړي سره شریک کړي. نوموړي مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې په خپلو ادارو کې خالي بستونه ژر تر ژره د ولایت مقام رسمي ویبپاڼې له لارې اعلان کړي تر څو په شرایطو برابرو کسانو ته د کار زمینه برابره شي. هغه د ننګرهار ولسونو ته زیری ورکړ چې مرکزي ادارې ورسره د زرو تنو ښوونکو د ګمارنې ژمنه کړې او د همدې موضوع د تعقیب په موخه یې د ولایت اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو رئیس کابل ته استولې تر څو وروستي مراحل یې بشپړ کړي. د اداري مجلس په غونډه کې د اجنډا له مخې د دفاعي او امنیتي ځواکونو د ورځې د لمانځنې په موخه د چمتووالي او د کابل جلال آباد دوهم حلقوي سړک په مربوطاتو کې د دولتي او شخصي ځمکو د استملاک په موضوعاتو هم خبرې اترې او پریکړې وشوې.